چې هر سړی دې په چفري وي ګزاره کولژ چې هر سړی دې په چفري وي ګزاره کولژ جانانه دا دې سپینه خوله ده چې ننګر خو نه ده حسن ترېشر دې چلول غلې رکیب یوړلې معذرت سره حسن ترېشر دې چلول غلې رکیب یوړلې مازیه اولا ته پروړې ما اچوه خر خو نه ده والسلام. څو شعرونه دي انګار صاحب. جانانه چې د ښکاري سره سرخي په اننګو کې راوړي د رنګونه د سپرلي په اننګو کې زړګای اوس رانوړې په یو نظر چې درته ګورم اثر دې د ښکلا دا قدرتي په اننګو کې. او ادریسه شعر ده چې بیا چا څه درته ویلي کلمانه مرور یې دا نن دې ولې ښکاري مایوسي په اننګو کې نشه لري خمار لري اثر لري د میو شراب دې د ځوانۍ کوي مستی په اننګو کې او په سر تیروي هر غم په چپ خلو ملګرو ښکاري درې پلاروزي یا شوخي په اننګو کې. او یو زړونو ته غزل ده نور موبایل مې راوړاینده چې اوس ته یاد دي که نه. دستا مین یو مسلمان دا څه کافر خو نه ده دستا مین یو مسلمان دا څه کافر خو نه ده زړه یې له غوښو اشنا جوړ ده څه کینګر خو نه ده او ډېره یې مه منه وینا له لار خطا به دې کړي ډېره یې مه منه وینا له لار خطا به دې کړي منم زړګي اکسلا ډېر د لال ګوهر خو نه ده او له ډار یې هره یوه خبره ته در سر رسوي رکیب زما غوندې سړی ده ګوره غر خو نه ده خولګۍ دې راکړه هسې لاړې اشنامه راتوکه خولګۍ دې راکړه هسې لاړې اشنامه راتوکه دستا غمونو یم خوړلی چا نظر خو نه ده او جوړ ډېرو خلکو ته رکیب شوې په چامړ بدي کې جوړ ډېرو خلکو ته رکیب شوې په چامړ بدي کې په کار په کښلو وزړګیه چې باور خو نه ده. او شیرخیل صاحب شعر ده چې هر سړی دې په چفري وي ګزاره کولژ چې هر سړی دې په چفري وي ګزاره کولژ جانانه دا دې سپینه خوله ده چې ننګر خو نه ده چې هر سړی دې په چفري وي ګزاره کولژ جانانه دا دې سپینه خوله ده چې ننګر خو نه ده او حسن ترېشر دې چلول غلې رکیب یوړلې معذرت سره حسن ترېشر دې چلول غلې رکیب یوړلې مازیه اولا ته پروړې ما اچوه خر خو نه ده والسلام.